صدر چې دی نو دا د ټولو په آخر کې خپل کلام وایي او بیا ځي خو مشاعره د 3 غنټو نه واوړېده که نه نو چې ډېره اوږدېږي مشاعره نو بیا صدر هم چې د زرداري صاحب په شاني نو ناجوړه شي هغه عجز ناجوړه شوی خو ډېر خوشحاله شوم چې ډېر درانه ملګري ښه شاعران مې واورېده ومې لیدل بله دا ده چې دا سوات داسې ځای دی چې یو پیغلوټي جینۍ ته چا ویې ستا دا وړوکی رور هر وخت جاړي ولې نو هغې ورته په جواب کې وی چې ستا په خوله کې غاښونه نه وي او ته خبرې نشې کولی او ته ډوډۍ نشې خوړی او ته ګرځېدی نشې نو ته به جاړې نه نور به څه کوې نو چې په سوات کې اوسېږي او دا ښایستونه دي او دا روحانیات دي او دا حسن دی او دا فطرت دی او دا ښه خلک دي او خوږه ژبه ده او په دې کې څوک شاعري نه کوي نو دی به نور څه کوي سوات زمونږ د پښتو د ادب مرکز دی د سوات په خولو کې او د سوات په وینو کې پښتو ګډه وډه پرته ده د سوات د دې ګلونو په خوشبویو کې هم پښتو ښکاري نو دا زمونږ د ژوند سره تړلې ده او بل د سوات ریاست چې دی د دې د پښتو په تاریخ کې ډېر لوی اهم او عظیم کردار دی نو ځکه د سوات عظمت او اهمیت چې دی په خپل ځای او سواتیان دی کږه تړي ځکه چې دوی د پښتو اصل وارثان دي او دوی په پښتانه دنیا ډېر اثر دی او ډېر احسان دی زړګی در نه خطا شو که زیګر در نه خطا شو زړګی در نه خطا شو که زیګر در نه خطا شو لقصد داسې وشو که نظر در نه خطا شو زړګی در نه خطا شو که زیګر در نه خطا شو لقصد داسې وشو که نظر در نه خطا شو سپرلی ادا دې څه وکړه زمونږ کلي ته راغلې سپرلی ادا دې څه وکړه زمونږ کلي ته راغلې کوڅه در نه خطا شو او که ور در نه خطا شو او بل یو 2 شعرونه چې هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلک پښتو مختو په تندر ولي کار وباسي هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلک پښتو مختو په تندر ولي کار وباسي او دوی هر منزل ته په لنډو د رسېدو قایل دي دوی هر منزل ته په لنډو د رسېدو قایل دي پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي دوی هر منزل ته په لنډو د رسېدو قایل دي پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي او بل څو شعرونه یې چې تا چې په تیارو کې کړم رڼا هم راله راکه تا چې په تیارو کې کړم رڼا هم راله راکه درد دې راله راکو نو دوا هم راله راکه تا چې په تیارو کې کړم رڼا هم راله راکه درد دې راله راکو نو دوا هم راله راکه او حسن به د سرو په زنځیرونو تړل غواړي حسن به د سرو په زنځیرونو تړل غواړي ښکلي دې پیدا کړه نو دنیا هم راله راکړه مننه دي حسن به د سرو په زنځیرونو تړل غواړي ښکلي دې پیدا کړه نو دنیا هم راله راکړه او هورې د جنت کرا بخې نو غنیمت دی هورې د جنت کرا بخې نو غنیمت دی هغه درنه وغواړم خو دا هم راله راکړه مننه دي او سوال که مې قبلېږي په سکڼي سکڼي ماښام کې سوال که مې قبلېږي په سکڼي سکڼي ماښام کې وایم به ځواني یو ځلې بیا هم راله راکړه بل غزل څو شعرونه یې چې چرته چې هم د مینې سپکه وشي چرته چې هم د مینې سپکه وشي هلته د اور باران په ځمکه وشي چرته چې هم د مینې سپکه وشي هلته د اور باران په ځمکه وشي او ژوندون ته داسې بې اثرې پاتې یم ژوندون ته داسې بې اثرې پاتې یم لکه سوالګري نه چې ورکه وشي او چې په پښتو ژبه خبرې اورم چې په پښتو ژبه خبرې اورم د زړګي سود مې پې د ټکه وشي
او زما په زړه باندې پولی راخیږي زما په زړه باندې پولی راخیږي چې ستا په مخ باندې ځوانه کوم دا د غزل مطلب دی چې ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې نرګس دی ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې نرګس دی او قافله مې د ارمان ساتي بیداره قافله مې د ارمان ساتي بیداره دا د شړنګ دی د بنګړو او که جرس دی قافله مې د ارمان ساتي بیداره دا د شړنګ دی د بنګړو او که جرس دی او زمونږ وینې د چمن په شونډو خاندي زمونږ وینې د چمن په شونډو خاندي غندل وخاته سپرلی زمونږ نه پس دی زمونږ وینې د چمن په شونډو خاندي غندل وخاته سپرلی زمونږ نه پس دی او د یار اوښکه په ګوګل کې دردانه کړي طاووسان چې دي دوی د یو بل اوښکې څکي د دوی جنسي اختلاط دی د یار اوښکه په ګوګل کې دردانه کړي محبت خو په دنیا کې د تاوس دی او په کتو باندې هم چرې څوک مړیږي په کتو باندې هم چرې څوک مړیږي مړه داسې راته مه وایه چې بس دی په کتو باندې هم چرې څوک مړیږي مړه داسې راته مه وایه چې بس دی او هر اندام دې په زرها ژبو گویا دی هر اندام دې په زرها ژبو گویا دی ستا د حسن عجیبه غوندې مجلس دی او محبته ډېر خواږه مې در پیرزو شي محبته ډېر خواږه مې در پیرزو شي زندگی مې در نظار شه دا مې وس دی محبته ډېر خواږه مې در پیرزو شي زندگی مې در نظار شه دا مې وس دی مننه جی او د مطلب په آینه کې ورته ګورې د مطلب په آینه کې ورته ګورې که جانان دی که وطن دی که اولس دی د مطلب په آینه کې ورته ګورې که جانان دی که وطن دی که اولس دی او لا په سیر کې مې پوڼۍ نه درېښلې لا په سیر کې مې پوڼۍ نه درېښلې اباسینه مزل پاتې یو پلس دی ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې نرګس دی تاسو د ټولو ډېره مننه ډېر خوشحاله ډېره مننه